کاګپاس شمال هوټل چوکۍ هوټل سره یو او زموږ مین مقصد همدا دی چې موږ تاسو ته د دې علاقې ښایست او د دې علاقې ښکلا در وښیو د دې علاقې دا خوړونه دا فشارونه دا چینې در وښیو او په دې علاقه کې زموږ یو ملګری دی هغه یو ټول کولاو کړی دی همدغه چکریانو دپاره چکریانو د سهولت دپاره چېرې هغوی ته دلته چای دلته میان دا وګوره دلته میان دلته چرګان کړی مړی هر څه راځي موږ د فلم په څه پوښتنه کوو تاسو ملګري السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو د هوټل نه څه نوم کېدی د کاګپاس بنخل شمال هوټل دی صاحب او دا خو موږ هیله لږ کم وخت دی خو انشاءالله ترقۍ کې روان یو ګرمي چې دا موسم چې شي دلته ډېر خلک راځي خدای په اسمانده علاقه دلته دا خلک چې دي دا غریب خلک دي د دې ډېرې کمي بیشي دي لکه د دې یو سهولت تاسو څه ووایئ چې داسې هوټلې لکه څنګه داسې چوکۍ شان هوټلې دا د علاقې په ښایست کې هم زیاته پیدا کوي او بله چې کوم ټورست دلته راځي چکریان راځي نو هغو لپاره یو بنیادي سهولت وي هغو لپاره د ډوډۍ چای وغیره هم یو ښه سهولت وي هغو دپاره تاسو څه ووایئ چې خلک دا کولاو کړي بېرته د دې سره به ټورست یا چکریان مخه شي بالکل بالکل دلته ډېر خلک ډېر وزټونه لګوي د ځای بې ځای نه ډېر لرې لرې نه خلک راځي چکرو باندې اوبه راځي زموږ باډر ته ډېر ښایسته باډر دی او ډېر زیات خلک راځي خو لکه موږ ته سهولت نشته د روډونو نه هم ناکام یو او د سکولونو نه هم ناکام یو دا واړه واړه بچیان ګلالیان دي ولا زه چې پوښتنه وکړم چې سبق یا مدرسه هغه وایي چې دلته کوم سهولت نشته دی خو سکولونه نه پامري نه ښه نه بدې خو لکه ټول د ګډو بزو واړه دي غریبانان سکول ته نشته هغې په ځای سار کې وځي بزو پسې وځي او هغه ذهن او هغه وخت او هغه هر څه خراب دلته نږدې کوم هسپتال شته هېڅ هم نشته دلته نه نږدې نه هسپتال شته نه سکول شته په سکول یې بنیاد یې نشته دی نه ډي پي سي شته دی لکه نه د استاد د هر سره محرومه خلک دی خو لکه الله تعالی دې ثواب وکړي اورې ځکه چې دلته خو موږ سره اوس دا میاشن شوې ده انشاءالله تبدیلي به راشي خو وخت به پکې لګي ځکه چې دې ماشومانو چې کوم وخت دی نو لکه دا به انشاءالله نه ضایع کېږي نور او انشاءالله مخکې له موږ نور هم خلک راغلي ډېر تپوسونه یې کړي دي خو الله دې تاسو له صحت درکړي والله دې تاسو له وخت ساعت ښه غواړو چې یار تاسو زوره د دې کمو خلکو او دې شعورو خلکو په کې چې تاسو دونه اواز څه کوئ نو الله تعالی تاسو خوشحاله کړي الله تاسو عزتمن کړي او هر کله راشئ انشاءالله چې بیا راځئ دا ځای به بل شانته اباد وي د خیر سره انشاءالله نو الله دې ستاسو ډېره مننه د ګوهر ایوب د خبرو نه پته لګي هغه ډېر پر امیده دی او هغه غواړي چې یاره شي او سیمه آباده شي ملګري تاسو خبرې کوئ صحیح شو نو ډېره مننه اجازت غواړم ها بالکل موږ دلته ذایقه روټۍ موټۍ څنګه وه ماشاءالله روټۍ ډېره مزېدار وه ډېره زبردسته روټۍ وه سروس ښه دی اصف خان که داسې نورې هوټلې جوړې شي دلته باجوړ کې ځای په ځای نو دا د علاقې په پرمختګ کې به څومره کردار ادا کړي ډېره زیاته فایدهمند به یو ډېر د علاقې خلکو ته هم خلکو ته به روزګار هم بالکل ډېره مننه نصیر الله خان زاهد خان تاسو څه وایئ چې داسې هوټلې جوړې شي نو علاقې ته به څومره او چې داسې هوټلې جوړې شي دا ملګري تاسو دا ملګري دوی هم وایي چې یاره داسې هوټلې جوړې شي او نو دا به د علاقې پرمختګ کې هم ډېر ښه کردار ادا کړي او چکریان وزټرانو دپاره به هم ډېر بنیادي دا اوبه بهیږي دا میان هم د دې خلکو دي ماشاءالله ډېر ښه سهولت یې جوړ کړی بس ډېره مننه